هندارې ته ولاړه وه، مخ یې راواړوه او ویې ویل: هی، که هنداره نه وای زه به څنګه پوهه سوی وای چې دومره ښکلې یم. بیا په کړس کړس وخندل. ما ورته وویل: هنداره درواغ وایي، تا کې هیڅ ځای د اخیستو نسته، په ځان مینې څنګ کې مې کښېناسته. که هنداره درواغ وایي، ستا زړه خو به درواغ نه وایي. که آینه نه وای، هم ستا په زړه او ستا په سترګو کې به مې خپل تصویر لیدلی وای. په ځان مینه نه یم، غوښتل مې ودې ژغوم. خفه ښکارې؟ ما وویل: پلار دې شپږ لکه روپۍ پوره غواړي، دا پیسې خو په کلي کې نه پیدا کیږي، باید له ملکه پسې ورک سم. هغې په لوړ آواز وخندل، په بالښت یې کلک ووهلم. تا نو څه فکر کړی و؟ د جانان لور مفته ده؟ سیف الملوک غوندې به د اوسپنو بوټونه را پسې زاړه کړې. ما حیران ور وکتل، ومې ویل: ته رښتیا وایه؟ زما لرېتوب زغملی سې؟ هغې بالښت په غېږ کې نیولی و، زنه یې پرې لګولې وه. د لږ اوږده سکوت نه وروسته یې وخندل، په تبسم یې سر وښوراوه او له خونې ووته. څو دقیقې وروسته راننوته، ویې ویل: ستا د خوښې چای مې درته جوړې کړې دي. ودرېدم: زه باید ولاړ سم، چای نه څښم. مخې ته مې ودرېده: ستا د خوښې چای مې درته جوړې کړې دي او ته داسې ځې؟ هیڅ مې ونه ویل او له څنګه یې تېر شوم. دروازه مې پسې کلکه ووهله. یوه اونۍ وروسته مې په کلي کې د ټولو خدای پاماني وکړه. یوازې د خسر کور ته ورنغلم. شپږ کاله مې پردي ملک کې تېر شوي وو. د کورنۍ لخوا مې کله یو نیم خط راته. یو ځل مې مور یو کیسټ رالېږلی و، په هغې کې یې په ژړا ویلي و: کاشکې مې د جانان لور درته نه وای کړې، له ملکه یې ورک کړې. زړه کې مې شک ولوېد، ښایي زه یې نه خوښېدم. د تره زوی ښکلې ځواني درلوده، هغه به یې خوښ و. د وخت په تېرېدو سره مې مینه په اوږدې او کرکې بدلېده، تر دې چې یو وخت مې احساس کړل نوره مینه نه ورسره لرم او کرکه مې ترې کېږي. وروسته له اووه کاله مزدورۍ کلي ته راستون شوم. ږیره کې مې یو نیم سپین وریښتان پیدا سوي وو. د خسر کور ته ورغلم، ډنګره سوې وه. د سر وریښتان یې تر ما زیات سپین سوي وو. زړه معلومېده. همدا چې خونه کې یې یوازې وموندم، غېږ کې یې ټینګ ونیولم. سلګیو یې وجود رېږداوه، خو ژر غلې سوه او خپلې اوښکې یې په داسې انداز پاکې کړې چې زما پام نه سي. او بیا په هماغه پخواني تبسم راته وویل: هی، تو خو سم سپین ژری سوی یې. ما هیڅ ونه ویل. د هغې په اړه مې کوم احساس نه درلود. پښتو وه، که نه له هغې سره واده کول راته ځان ته سزا ورکول ښکارېدل. په یوه میاشت کې مو واده وسو، زما ساړه برخورد یې له شونډو تبسم نه اخیست. زما تیښتې یې خوا نه وربدوله. اکثره وخت به له نورو سره وم، هغې به هیڅ نه ویل. دې کار یې زما په زړه کې هغه ځورونکی شک لا زیاتاوه چې ګویا زړه یې له ما سره نه دی، بل چا سره دی. زما نږدېوالی یا لېرېوالی ورته مهم نه دی. یوه میاشت تېره سوه، پوه شوم چې ناروغه ده. یوه ورځ یې حالت ډېر خراب سو، ډاکټر ته یې بوتله. د ولسوالۍ ډاکټرانو ویلي وو چې دلته یې علاج نه کېږي، ولایت ته یې بوځي. کور ته چې راغله لږ ښه سوې وه. بله ورځ مې مور راته وویل: زویه، مېرمن دې ولایت ته بوځه چې هلته یې سمه معاینه کړي. ما وویل: مورې، د مسافرۍ ملګري مې لیدو ته راځي، تا او پلار مې ورسره ولاړ سئ. هغوی چې ولایت ته وخوځېدل، زه ورغلم. د هغې هغه صندوق مې خلاص کړ چې د پلار له کوره یې راوړی و. د جامو منځ کې مې یو دسمال پیدا کړ چې غوټه و. هغه غوټه مې خلاصه کړه، لیکونه مې پکې وموندل. د زړه درزا مې زیاته سوه. که زما شک سم وي نو باید مړه یې کړم. هغې تر نهم ټولګۍ ښوونځی ویلی و. ډېر ښکلی خط یې درلود. لیکونه په ترتیب قات سوي وو. لاسونه مې له ډار او غوسې رېږدېدل. لومړنی لیک مې خلاص کړ. پیل کې یې زما نوم لیکلی و: زما د زړه سکونه. هغه ورځ چې ته تلې، له دې ملکه دې ټولې خوشحالۍ ځان سره یوړې. زما روح دې هم لکه سیوری ملګری و. زه دې هسې تش کالبوت دلته پرېښودم. پوهېږې هغه ورځ مې ولې درته هسې خبره وکړه؟ د دې لپاره مې درته هسې وویل چې غوښتل مې همت دې د سیف الملوک غوندې سي. زه به تقدیر داسې کور کې پیدا کړی وم چې خپله لور پلورې. ما مې لپې لپې اوښکې خپل زړه ته تېرې کړې. ستا مخکې مې توی نه کړې، نه مې غوښتل چې کمزوری دې کړم. د تلو په ورځ دې مې لاره څارله چې راسې، خو ډارېدم چې هلته مې له خولې چیغې ونوځي. کله چې خدای پامانۍ ته رانغدې، ناهیلې شوم. مګر خوشحاله وم چې ته په واقعیت نه یې پوه سوی.
دا دی یو کال دی تیر سو نور نو زکم زوری سویم خپل زړه در نه نسم پټولی مینه در سره درم بی تا ژوند نه تیریږي دویم لیک می خلاص کړ زما له تنه وتلې روحه راسه ته د دې لپاره ولاړې چې ما لاسته راوړې داسې نه وي چې ته راسې او زه مړه یم مرم درپسې دریم لیک نن مې تر نورو ورځو ولې ډېر یادېږي یو عکس خو دې راولېږه څو ورځې کېږي درته یو دسمال ګنډم هسې دې تلو کې زما د لاس نښه ځان سره وانخیسته څلورم لیک په هغه ورځ چې ته تلې زړه کې مې یوه څړیکه پیدا شوه اوس هغه درد په ټول وجود کې احساسوم ولې داسې فکر کوم چې دا درد مې وژني نه غواړم داسې زکندن ولرم چې ته نه یې هغومره چې بې له تا ژوند سخت دی هغسې بې له تا مرګ سخت ښکاري راسه نور بس ده اورېدلی مې و د هغې دنیا یوه ورځ د دې دنیا زر کاله کېږي زه چې ستا جدایي وینم هره ورځ یې د هغې دنیا زر ورځې دي او هره شپه د هغې دنیا تیاره کدونه فکر کوم حریصه سوې یم لږه بدګمانه سوې یم داسې نسې چې کومه بله یوه دې موندلې وي نه ته داسې نسې کولی زما مینه دې د زړه په تلو کې ده پنځم لیک ډېره ناروغ یم خو چاته غږ نه کوم زه وایم چې په دې نورو دردونو کې که ستا د بېلتانه درد لږ ورک سي ولې احساسوم چې نور دردونه ستا د بېلتانه په دردونو کې ورکېږي شپږم لیک په غټ خط یې لیکلي راسه که نه راځې ادرس تېر کړه چې زه درسم نسم ویده کېدی چې ویده سم تا سره یم کاشکې ټول عمر ویده وای اووم لیک لیک درته لیکم خو نه یې دراستوم فکر کوم چې تاته به مسافري سخته سي مګر بیا یې هم لیکم پوهېږې ولې تا ته د لیک لیکلو په وخت کې داسې احساسوم لکه تا سره چې خبرې کوم لیکونه چې خلاص ول په دسمال کې لیکلې جمله چې په خامک یې ګنډلې وه ښکاره شوه خولې دې پاکې کړه هېره مې نه کړې نور مې نو چیغه له ستونې ووته لیکونه او دسمال مې په اوښکو لانده شول تر مازدیګره مې وژړل د کلا د دروازې د خلاصېدو غږ راغی کړکۍ نه مې وکتل هغه وه مور او پلار مې له مچو نیولې وه په سختۍ یې قدم اخیست ما پړ مخې ځان واچاوه سلګو نیولې وم د خونې دروازه خلاصه سوه دوی را ننوتل پلار مې غږ وکړ هلکه پاڅه هغې په ناروغ آواز وویل ستړی به وو ویده دی مه یې راویښوئ مور او پلار چې مې له خونې ووتل زه مې ځای کې کښېناستم هغه بیا د تل په څېر موسکۍ سوه راویښ سوې سترګو ته مې ځیر سوه څه سوي دي سترګې دې درد کوي غوښتلې له ځایه پورته سي دومره زور پکې پاتې نه وو ورغلم مخ ته یې کښېناستم وروسته له کلونه یې سترګو ته ځیر سوم ولې دې داسې وکړل وارخطا سوه څه مې کړي دي ورغلم د صندوقه مې هغه د لیکونو ډک دسمال راواخیست په مخ کې مې یې کېښود هغې چت کې سترګې وګنډلې بیا یې ماته راوکتل نو ته په دې هر څه پوه سوی یې په ژړغوني انداز یې ورو وویل کاشکې نه وای پوه سوی ما چیغه کړه او هغه مې غېږ کې ونیوله هغې هم غېږ کې ټینګ ونیولم او د ژړا ټوله رېږدېده په مخ او سترګو مې ښکل کړه ولې دې داسې وکړه هغې خپلې اوښکې پاکې کړې تریخ تبسم یې په شونډو راغی هی همدا به نصیب و او هغه هر څه ضرورت دا دی هماغه صبر و چې ته مې لاسته راوړې اوس نو دا ژوند ډېر ښکلی دی سم لکه ستا د سترګو په شان
زما ژړا نه درېده. په سلګو کې مې ورته وویل بخښنه غواړم، ما وبخښه. هغې غوښتل چې پرې مې وهي، خو د بالښت د جګولو وس یې نه و. وروسته چې مې اوښکې ودرېدلې، ترې ومې پوښتل دا هر څه دې څنګه تېر کړل؟ زما سوړ حالت او هغه تېښته دې څنګه زغمله؟ هغې اسپېلۍ وایست، بېلتون دې سخت و. د دې ورځې په هیله مې وزغمه. بیا زما مخ لاسونو کې ونیو، سترګو ته مې ځیر سوه. ته نه پوهېږې چې ستا په څنګ کې اوسېدل ما ته څه معنا لري؟ ما د دې ورځې لپاره ډېرې شپې په ویښه رڼې کړې دي. تا سره په یوه انګړ کې اوسېدل ما ته په جنت کې د اوسېدو معنا لري. شپه سوه، مور او پلار مې وروغوښتم. مور مې په ژړا سوه، زویه په څومره خواریو دې وکړله؟ د هغې دا حال سو. پلار مې راته وویل د خدای جل جلاله فیصله به داسې وه، میرمن دې د سرطان ناروغي لري. ډاکټرانو ویل چې وخت یې ډېر تېر سوی او علاج یې نه کېږي، یوه میاشت نوره به ژوندۍ نه وي. پلار مې لګیا و خو نور یې ما خبرې وانه اورېدې، بې هوشه سوی وم. ډاکټرانو رښتیا ویلي وو هغه 15 ورځې زموږ مېلمنه وه، خو تر مرګه یې هغه تبسم په شونډو وساته. هغې په ناروغۍ کې هم ماته ډاډ راکاوه. د زکندن په وخت کې یې رانه وغوښتل چې په غېږ کې یې ټینګه ونیسم. هغه مې ژوند ته راغله او بېرته ولاړه. په تلو کې یې له ما نه هر څه یووړل. زه یې ټول عمر د خپل تصویر سره یوازې پرېښودم.